پریس کانفرنس چې نن صدر سعود وزیرستان چې هغه موجود نه ده هغه پر پېښور باندې و میټینګ و دا پریس کانفرنس میر دی هغه په اجازت باندې دی هغه په مشاورت باندې نن میر دا پریس کانفرنس ارنج کړای دی نن میر ارنج کوي یو دو پوینټس دی دی پی کے 113 او پی کے 114 سعود وزیر پی ٹی آئی سعود وزیرستان پی کے 113 شي د مش شکیب کاندیډیټ و چونکی هغه ناکام شو هغه په څه وجه ناکام شو نو هغه یو دوه پوینټس دي چې په هغې وجه د مش په حلقه شي هغې ته لاس ورسېده بالکل دا سیټ کنفرم و دا سیټ د ګټلی وم خو چونکې د مش د پاکستان تحریک انصاف چې کوم مرکزي قائدین دي چې په هغې کښې مراد دي دي یا علی محمد خان دي دي هغې چې کوم سټیټمنټ و یا هغې په وجه باندې د خړ کمر چې کومه مسله وه کومه واقعیا وه نو هغې چې کوم سټیټمنټ وي د هغې په وجه باندې د میژ په حلقه شې یو قسم د نفرت یوه فضا چکه شوه نو په هغه وجه باندې میژ ته په خپله حلقه شې په پی کې 113 شې میژ ته نقصان ورسېده نو د هغې په بنیاد باندې میژ نن دا ډیمانډ کوي چې پی کې 113 انیتا محسود چې هغه ریزرو سیټ باندې ایم پی اے هندو و مش دا ڈیمانڈ کوي د مشروع نے کو وساطت بندې د یو تی طرفا د ای سی پی طرفا د پاکستان تحریک انصاف سوت وزیرستاني طرفا چونکه مش سره پی کې 114 مشروع نه دی او د هغه خنزاده هند موجود دی مشترک د مش دا ڈیمانڈ دی چې انیتا محسود تا د پکه بیرن شي مقابر کو ریکویسٹ ہمبل ریکویسٹ د مش وغونتا دی چې تو سه سپیشلی دخشی ترش کی سوچ وکستای چې کمی هم فیصلے د سعود وزیرستان په حوالہ سره اگر پی کې 114 دو اگر پی کې 113 چې کمی فیصلے تاسو کوستای اپ چار دادو کنه چې په مشورت سره وشي پی کې 114 سورز کیږي چې محسوس عرب خلکو څو کې چې زکه میټي جوړاوما زکه میټي جوړاوما سوق د صحت کارت په نومه باندې سوق د سکیمې په نومه باندې زه یقیني ویایم چې دا د پی ټی آی سره سراسر جوتای کو د پی ټی آی جوړول نه غوړي دا د پی ټی آی د منشور بالکل 100% خلاف ورزي دو 99% خلک د سعود وزیرستان بالکل د زاکوت قابل ده چې په دا باندې زاکوت ووځي زاکوت د چیرمنشپ د پوره کیم دغه شوی دی نوټیفیکیشن شوی دی یا په سوشل میډیا باندې چلېدلی دی د دغه مخالفت کی د صدر به مشورې شوی دی د صدر سره دا مشوره شي محسود قوم کا نقشہ اپریشن راہ نجات کے بعد آپ جس رستے سے گزرتے ہیں آپ جس درے سے گزرتے ہیں آپ جس پتھر اور درخت سے گزرتے ہیں وہ درخت وہ پتھر وہ درا اس وقت لہو لہو ہے زخمی زخمی ہے پارا پارا ہے تو ان حالات میں میں بالعموم پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی اور صوبائی گورنمنٹ سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ حلقہ پی کے 113 اور حلقہ پی کے 114 کے لیے وہ کام کیے جائیں کہ جو ان لوگوں کے ان بوڑھوں کے ان نوجوانوں کے اور ہماری ان ماؤں اور بیٹیوں کے جگر اور ان کا جسم زخموں سے چور ہے ہمارے ان زخموں پہ نمک چھڑکنے کے بجائے اس پر مرہم پٹی کی جائے اور وہ مرہم پٹی اس صورت میں ہو سکتی ہے کہ ہمارے علاقے کو ترقی دی جائے اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس وقت چونکہ ہمارے ضلع نارتھ اور ضلع ساؤتھ سے کیبنٹ میں کوئی اہم نمائندگی نہیں ہے جس کی بنیاد پر یہ علاقہ محرومیوں کا شکار ہے اور اپریشن راہ نجات سے جتنے بھی قبائلی علاقے ہیں
اس میں سب سے زیادہ جو حل علاقے متاثر ہوئے ہیں وہ ضلع نارتھ وزیرستان اور ضلع ساؤتھ وزیرستان ہیں، اور یہ شاید ہماری خوش قسمتی ہے کہ اب انیتا محسود کی صورت میں اللہ پاک نے ہمیں ایک بہادر بیٹی ایم پی اے کی شکل میں دے دی۔ تو میں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان صاحب سے اور جناب آرمی چیف اسلامی جمہوریہ پاکستان جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے اور جناب وزیر اعلیٰ کے پی کے جناب محمود خان صاحب سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں، بلکہ اپیل کرتا ہوں، درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اگر ضلع نارتھ وزیرستان اور ضلع ساؤتھ وزیرستان کی آپ نے خدمت کرنی ہے تو آپ برائے مہربانی کے پی کے گورنمنٹ میں اہم وزارت کا قلمدان، محسود قوم کی بیٹی، محسود قوم کی عزت، محسود قوم کی آبرو جناب انیتا محسود کو دی جائے۔